چې په نصاب کې باچا خان نشته رې زب ساده خبره دا وکما دا ریاست آیا زما جب منی نه منی زما تلان منی نه منی زما کلچر منی نه منی زما په وسایل زما اختیار منی نه منی وای زما هر څه منا په زور یې در باندې منم قامی ریپرزنټیشن دلته ختم کړی دی دوی د دې کام حیثیت یې ختم کړی دی ته چې دلته وایې چې پښتون دی نه پښتون ذکر به نه کې مونږ ټول پاکستانیان یو خو چې په کشمیر جنگ شي وایي پښتانه ډېر تکړه دي ورور خو دلته هم ټول پاکستانیان یو ته پې ورځه دلته ولې پښتون یادوې